طالبانو له هند وغښتل چې په کابل کې سفارت پرانیزي. سلامونه د خبريال نیوز درنو لیدونکو ستړي مسې وخت مو په خیر. د هندي رسنوي د راپور له مخې د افغانستان د طالبان حکومت له هند څخه غوښتي چې په کابل کې خپل سفارت پرانیزي. سره له دې چې د هند په نظر د طالبان حکومت د پاکستان پلوه ښکاري او طالبان هم د هند په اړه مثبت نظر نه لري، خو په تېرو اوو میاشتو کې چې طالبان واک ته رسېدلي، هند له افغانستان سره تر پاکستان ډېره مرسته کړې ده. د طالبان د قطر دفتر مشر سهیل شاهین پرون د پنجشنبې په ورځ وویل چې د طالبان حکومت چمتو دی چې په کابل کې د هند د ډیپلوماټیک حضور لپاره د دوه هیوادونو دوه اړخیزو اړیکو لپاره مهم دی خوندي چاپیریال برابر کړي. شاهین وویل موږ د هند په شمول له ټولو هغو هیوادونو څخه چې په کابل کې سفارتونه لرل غواړو چې خپل سفارتونه پرانیزي او عادي فعالیتونه پیل کړي. موږ دوی ته د خوندي او امن چاپیریال برابرول ته ژمن یو. ډیپلوماټیک حضور د دوه اړخیزو اړیکو د پراختیا لپاره مهم دی. هند د طالبان له وخت رسېدو وروسته په څلورو پیرو کې افغانستان ته 8000 ټنه غنم رالېږلي او په پام کې لري چې ټولټال 15000 ټنه غنم راولېږي. افغانستان ته د هند غنم د مرستې په رالېږلو کې پاکستان ډېر خنډونه پیش کړل او په میاشتو میاشتو یې وځنډول. هند په تېرو شلو کلونو کې له افغانستان سره شاوخوا $4 میلیارد په ارزښت مرستې کړي دي چې په هغو کې ګڼ شمېر سړکونه، پلونه، ودانۍ او برېښنا کوټونه جوړ شوي دي. ډېره مننه چې ویډیو مو راسره تر پایه وکتل. تر بیا او بلې ویډیو، د الله په امان.